الکا څنګه د ګاډي وراله مو شو کنه څه بیټری نه نو بدل کوي ورته کنه ها نه نه ما سره خپل ګاډي شته اه د نوی ماډل ګاډي پورا تو وو لا پورا پور ورته هم او خپل هو هوا ته دې څوک ستي وي ها بس ټیک ده اته بل غم مکوا وعلیکم السلام آه صدی جی زما پلار د اسپیټال نه غیر دی جی غیر دی ولې پیره اوس ډاکټر صاحب د مریضانو حفاظت ستاسو ذمہ ده کنه د جی نه نو مریضان څه د چړیا ګر زناور نه دي چې مونږ په پنجر کې بند کو هغه چې تخت نه مونږ سه علاج کو دا ته څه خبرې کې ډاکټر د مریضانو علاج تاسو فرض دی او کنه سماته ډاکټر صاحب زما پلار د خپل ویره اسپیټال نه تخته دلې دی جی تاسو ډاکټرانو د بل پټس کې کوتر کو کا څنګه شاو دي لالا ټیک وی شي تاسو څنګه کې دی شي په ایمان دي د خپل ډاکټرانو ته پوسو کوي جی ټیک ده جی جناب یاد کوتي ولنګ په جرنل واټ کې په ډیوټه ټوله ملچې دا فورن دلته راوړم دی ها جناب دی خیر دی یار ها ټیک ده تاسو بار کې نه زین کوایری کوم ډیره خدای زین کوایری کوم راځه شازه شان دې کا راځه شاو یې تاسو د وارد نه مریضو تختې دو تاسو دوی کوم نه سپټیو ټیو سسټر یاسمین سر سسټر یاسمین اوس براشي سر دا دراغه سر پندره اخ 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 خښ وځه سر پاسل کې دا ټول قصور د ګډوډي دي دا خښ وځه په وخت زما اکسری ته خیال شو څه مطلب خبره دا و چې زه کله دا ته خلې و درګه نو سبب ته خبره سپې نه پېښ کوم ته خپل خبره جاری ساته سر دا چې چل دي چې نه سر نو کوم اکسری راځي کنه نو هغه سر یاسمین چې ګډوډي وړي او د بل مریض اکسری سر ډاکټر سره تړاو نکړه سر اکسری غالي ما کړی وړي کې نو ما هو ته ټول اکسری په من باندې ټیک ټیک کوي کنه یاسمین وی بورډ ته تاسو کې نو دا ګنا زما شو مصیبت ته یاسمین دا دا ولا رومال پلیز پلیز یاسمین پلیز واشاله کوپر وړه شو په سر پلیز یاسمین څه خبره لسته نه ده شو نو جلاګانې شو وروړه او بو ولا ها څه ولا څه کوي नॉनसेंस दैट इज ओपन गड़बड़ी यस सर जी यस सर यू गेट आउट यस सर जी खैर डॉक्टर सर तपदे सिस्टर यो गरम गरम पहले चोस को ले द बुडा हमारे सन ताने तरे के मचे रिपोर्ट दर्ज की बेरा फदे जी ठीक राइट जी यस्मीन प्लीज प्लीज यस्मीन ټوټل تر اوره سي دي اله شاو بډا را دانګه څه څه یوې سمي وي خوشابه را دانګه څه چلو شو نیک بخت لاس نه هاو دي د دې کړتای ټو پاله دي و بډا نو په دې عمر کې ټو پونه و هي ودا ودا دې ودا فوا کې کا حقنا دا ترن د دې بډا بډا کې نو ولي بډا نه سو دا وګوره اے چې ستیم دې په یګن کې دا سوزولم ها دا خواړه خدای دې نیولې نو ولې چې اجي څه دا خید مش لا څه دې اکین لا څه دې خو اکین او ستا ته بودا دنګ بازاري خلک کې او بازاري خبرې کوي اے بابا زبا څه شو کنه بازه کوځيګه کنه سين ته کوځيګه په دا ځان دې خو په ساکین انا په کوځيګه نه کوځيګه مزه څه جوړ ذاتی په وخت کې ودی نو بیا څه کې مطلب هغه د پېټرولو د نرخ نه خبري کم ځای ته ورسېده یا خدای دې ما دې ته به خوځي تاسو نه دي کې کو د پېټرولو کم ځای مګر دې کله څه وګدو وګدو ګاډو کې بابا موږ د مستین نه ګرځو ځان له سرولو غټو دې دې کې با نیم وګورا او خې کله نه مو او خې کله نه ما بابا یو اتانیز دکیږي او ماته را سره نشته ها ماته دې سره نشته پدې مات ګډ ګار کې د خلکو کول میشه بلې شي او اتانیز پدې کې نشته څه دې اله به پښې وری
سلوی مقدمه دی جوړه کړی سړی بابا له بکا یو کس مونږ کارونه دی مقدمه ما نه دی جوړه کړی مقدمه دی جوړه کړی ما له بخپل اتانیز واپس راکې ما د افغانستان غلی کړی نو تا په ټوله لاره چې کوم دی زما هغه اتانیز چې کوم دی وخوړو هو اخله سړیا چې تا نه خلاص شو تا هډو په تا اغوري دی چې پوه چې کوم او زه اوس خو کوس شه کنه وځېږم زه ما ته هوټل ته راځم زه چلو.